بسم الله الرحمن الرحیم. په ایکسل کې مونږه میکرو د څه لپاره یوز کوو؟ دا هغه ریکارډ کیږي څرنګه، بیا مونږ سره کال کیږي څرنګه. کله هم چې مونږ سره یو سپیسیفیک ټاسک وي، ون ټایم یې مونږ وکړو، خو ریپیټډلی سیم ټاسک په ملټیپل منت کې یا په ملټیپل ټایم کې مونږ ریپیټډلی کو، نو هغه لپاره مونږ میکرو ریکارډ کو. فار ایگزامپل دلته به یو سیل له زه راشم، په یو سیل کې به کلیک وکړم، دلته به ویو له راشم، ویو کې به زه دلته څه شی وکړم، زه به راشم میکرو له ریکارډ میکرو، په ریکارډ میکرو باندې به کلیک وکړم، دغه له به زه څه شی ورکړم، یو نامه ورکړم. فار ایگزامپل مای میکرو نامه وله ما ورکړله، دلته مې څه شی وکړلو، کنټرول کې، په کنټرول کې سره به ما سره دا کال کیږي، اوکې مې کړلو، دا الریډي ایگزیسټ کیږي په دا نامه باندې. نو دلته به زه څه شی وکړم، فار ایگزامپل په دغه شیټ کې ما دلته ایل وله ورکړلو، کنټرول ایل، اوکې مې کړلو. په دغه باندې ما سره څه شی وشولو، زه اوس دلته زه څه سپیسیفیک کار کوم. اول مې ورکړو آیټم آی ډي، آیټم آی ډي نه بعد مې ورکړو آیټم نیم، آیټم نیم نه بعد مې څه شی ورکړلو، دلته مې فار ایگزامپل ورکړلو برانډ، برانډ نه بعد مې دلته ورکړلو کوانټیټي، کوانټیټي نه بعد مې ورکړلو یونټ پرایس، یونټ پرایس نه بعد مې دلته څه شی ورکړلو، دلته مې اماونټ ورکړلو. اوس دا سیل چې کوم دي، دا سیل به زه سلیکټ کړم، سلیکټ نه بعد دلته هوم له راغلم، هوم کې مې بولډ کړلو، هایلایټ مې کړلو، و دا مې څه شی کړلو، لږ مې وله سایز زیات کړلو. دغه نه بعد چې د کوم دا سیلز دي او ورسره د لاندې څه سپیسیفیک سیلز دا ما سلیکټ کړل، دغه نه به زه څه شی وکړم، دغه نه به زه بارډر تاو کړم، دغه نه ما بارډر تاو کړلو. دغه نه بعد چې کوم مونږ دغه نه مخکې اپریشن دی، فار ایگزامپل دلته ما څه شی وکړلو 1، دلته مو ولیکلو 2، 1 2 دا به زه سلیکټ کړم او دا به زه داسې ډریګ اینډ ډراپ کړم. نو دلته ما دغه شی کړو، دا فیل کړلو په یو سیریز سره، دا به زه په سنټر باندې کم، بولډ به یې کم او لږ به وله څه شی وکړم، سایز به وله ریسایز کړم. دا بقیه چې کوم سیل دي، دا سیل ما سلیکټ کړل، دو ځنه مې بولډ کړلو او دلته مې څه شی کړلو، دا مې ریسایز کړو چې ویزیبیلیټي کې مسله نه وي. دغه نه بعد زه به دلته په دغه سیل کې دلته لاندې به څه شی وکړم، دلته به کلیک وکړم، دلته به زه ولیکم چې ټوټل، فار ایگزامپل ما ولیکلو چې ټوټل. دغه نه بعد به زه دلته راواوړم دغه سیل له، په دغه ځای کې به زه د سم فارموله یوز کړم، په سم فارموله کې به زه څه شی وکړم، دا کمپلیټ رینج به ورکړم، دا رینج مې وله ورکړلو، انټر به یې کړم، دلته سم راووتو، دلته به راشم، دلته به هم زه د سم فارموله یوز کړم، دا کمپلیټ رینج به ورکړم، دا به زه بند کړم، اوکې مې کړلو. دغه نه بعد زه به دلته دغه سیل کې کلیک وکړم او په کنټرول سره به چې د کوم دا سیلز دي، دا سیلز به هم زه سلیکټ کړم، دغه ځنه به دغه نه بارډر ولګم، دا به زه بولډ کړم، دا به زه هایلایټ کړم او دا به زه ریسایز کړم، ریسایز مې کړلو. دلته به زه راشم، دلته به زه څه شی وکړم، دا سیلز به زه سلیکټ کړم، دلته به زه راشم، زه به دغه نه څه شی وکړم، دغه ته به زه ولګوم باټم بارډر ورته ما ولګالو، دلته باټم بارډر ولګېدو، دلته د خپلې کمپنۍ تاسو لوګو یا څه چې څه شی هم لګوو هغه ډیټیل به ولیکو، دلته ما دا ډیټیل ولیکل، فار ایگزامپل ما خپل نوم ولیکلو، ورسره مې د انسټیټیوټ نیم ولیکلو، دا ما څه شی وکړلو، په دغه ځای کې انسټیټیوټ نیم او سره نیم، دا به ما سره په پرنټ کې را درومي، انسټیټیوټ آف آی ټي مې کړلو. اوس دا چې کومې مونږ سره دا سیلز دي، دا سیلز به زه د بره نه سلیکټ کړم، دلته چې د کوم سپاریټر دی، دا سپاریټر به زه ونیسم او دا به لږ ریسایز کړم چې مونږ سره دا ډیټا په سیلز کې راشي. نو دا ډیټا په سیلز کې راغله، زه به دلته په دغه سیل کې کلیک وکړم، دلته به زه ولیکم چې ډیټ کالن او زه به پسې د نیکسټ سیل له راواړم، په دغه ځای کې به څه شی استعمال کړم، فارموله به استعمال کړم، ټوډے فارموله ما یوز کړله، انټر مې کړله، په دغه باندې څه شی وشو، د نن ورځې ډیټ ولګېدو، دا سیل به سلیکټ کړم، کنټرول سره به دا سلیکټ کړم، دا به زه بولډ کړم، دا به زه هایلایټ کړم او دا به زه څه شی کړم، دا به زه لږ ریسایز کړم، سایز مې وله زیات کړلو. دغه نه بعد به زه څه شی وکړم، دلته په دغه سیل کې به کلیک وکړم، ویو له به راشم، ویو نه به دا میکرو چې کوم دی دا به دغه ځای نه سټاپ کړم، دا ما سره د میکرو چې کومه وه دا ریکارډ شوله. اوس په کنټرول ایل سره چې د کوم اپریشن دی دا مونږ وکړلو، فار ایگزامپل دا بار مونږ ته ریکوایرډ وي، زه به دلته د نیکسټ شیټ له راشم، دلته مې کلیک وکړو، زه یو نیکسټ شیټ له راغلم، په دغه ځای کې زه ګورم په کنټرول ایل سره، کنټرول ایل ما وولو، تاسو کتای شو اټومیټیکلی چې د کوم فارمیټینګ مونږ وکړلو دا راغلو. ګوره زه یو نوی شیټ اډ کړم، کنټرول ایل، په کنټرول ایل باندې چې کوم اپریشن مونږ کړي دلته ما سره راغلل، فار ایگزامپل دلته ما یو بل شیټ اډ کړلو او دلته کنټرول ایل، په کنټرول ایل باندې ما سره دا شیټ راغلو. نو نارملی په میکرو کې چې څه شی تاسو ریکارډ کو
او هغه ملټیپل ټایم دا کې اوس کوو سو فارمیټینګ بارډر کلکولیشن ورسره دا سیګنیچر ایریا ډیټ کرنٹ ډیټ دا مختلف قسم ډیټیل مونږ وان ټایم دا وکړلو ریکارډ هم کړلو. اوس چې کله مونږ د میکرو کال کوو نو دا به اتوماتیکلی دا ټومره اپریشن دي دا په خپله باندې کیږي نو مونږ سره میکرو باندې دا شی کیږي. امید ده چې تاسو ته به کلیر وي.